الدوحة اسلامك ساوند سيستم رابطة نمبر 0300-592-96. تاسو تارونه ما ته معلوم دي تاسو داسې نه ګرمېږئ ما ته پته راغزه پېژنم خو پهغې راځم خو یو ناد شریف خول وورئ که نه عشر تنو باند ورنکما او لکا چستورو کی قمر خلے دیا لکا چستورو کی قمر خلے دے داسی نبیانو کی دل بر خلے دیا داسی ندہ برا سروائم ابرش پر دیر کی پروگرامو نس پوگ میرا خطی واری اوڑی را خن نظارا و ما وی لکا چس تورو کی قمر کلی دے خلقو قتل دیر خوشحالو شو محبت سرا دا سی برا سر دا وی دا سی نبیانو کی دل برخ کلی دینا تیو دو شیرو نویم لکا چس تورو کی قمر کلی دے دا سی نبیانو کی دل برخ کلی دے دا سی پکی سلور گلونا پوئی گئے کہ نا شیر باندھے پوئی گئے کہ نا
ګوره یو غنچا غنچا پکې سلور ګلونا یو غنچا غنچا پکې سلور ګلونا او یو غنچا غنچا تورات زبور انجيل كتب الله تورات زبور انجيل كتب الله تورات زبور انجيل كتب الله قران زمون دل رهبر خله ده قران زمون دل رهبر خله او داسي نبي نوكي دل بر خله دے داسی نبیانو کی دل بر خله دے داسی نبیانو کی دل بر خله دے او سلور مذهبا مذهب امامان مناما ہائے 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 سلور مذهبا مذهب شنګورا مونږ الحمدلله سرور والا مونږ ټیک کړه تا دا کړ د بیا ودس بچیو مونږ یوم نه منو پکې راوته مونږ یوم نه منو دا چې یوم نه منو سلور مذهبا مذهبا امامانم او سلور مذهبا مذهبا دا نات را سره نو یا پنچ پیری او را سره او لکه چې ستورو کې کمر خله ده داسي نبیانو کې دلبر خله ده داسي نبیانو کې دلبر خله ده دی عالمان عالمان د زماني ګلونا عالمان عالمان د زماني ګلونا حق عالمان عالمان د زماني ګلونا حق عالمان عالمان د زماني ګلونا اوس وکشه اوس وکشه لاس بوجه ته خود دیو بن هر یو بشر خله دی آی زار عالمان عالمان د زماني ګلونا ټول عالمان عالمان د زماني ګلونا حق عالمان
ظالمان د زمانی ار شعر سرا هر نا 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 دا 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 تا بجلی سده تر چا پلارم نشتنگی دیدو چک دا کرا دا چکم دے کرا اکابیرین دیو بند خدا سی ندی کرا ماشر موبایل لیٹو نو لگے وی لیٹو نو لگے دیو بند دیانو شاب سی اللہ مخشا لگا دیتا ماشاءاللہ نا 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 درود شریف ہوئے درود شریف ہوئے شاب سی چگے وقت تاسو ولدا چتا دا دغه جلسه ده تاسو بګی چگے وقت درود شریف ہوئے شاب سی اللهم صل علی سیدنا عمر علی محمد و آله و عزته بعدد كل ما نقولك دی عالمان عالمان د زمانی قلونا هر شعر سره بل لاسونه پورته کوي اواز برا کوي او بل شیخ دری صاحب لکنور خلې دی هاي او دیر بابا جی او دیر بابا جی په هر ډګر خلې دی هاي جمالی صاحب تشریف راوړو او اواز وکړه نارا تکبیر سر بکف سر بلند غیرت باری جرت باد تاج تخت ختم نبوت تاج داره ختم نبوت رهبرا رهنما مصطفی مصطفی رهبرا رهنما رهبرا رهنما مفتی محمد یدیم بابوزی صاحب شیخ عبدالمدین جواری صاحب ناره ختم نبوت شابسی شابسی اس کی نے اس کی نے اس کی نے بخبل زبان تاسو بس داخلیش اخیری شعر اور شاب سے اس نے کہا توجہ کے جمالی صاحب دامت برکات مولا لے تشریف راوڑو لکا جس تو رکی کمر کھلے دے دائسی نبی آنو کی دل بر کھلے دے دائسی نبی آنو کی دل بر کھلے دے دی عالمان عالمان د زمانی گلونا تویک شیخ عدل تب اس تاسو پتہ لگی زمن مولانا بجلی گر کھلے دیا او دم داز پتہ لگی جے زما کرے نیم نیم چت نہ شوبیا و بیا من نما نما او مفتی ندیم سے مناظر کھلے دیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ډیر خ ډیر خو او شیخ جمالی سے څنګه کردا څنګه د باج باد ټول سایل سب ټول مشر د منګو دا ګلالي ولاړ دي دی الحمدلله چې نو دا قرباني ورکړې دي دا اخیری شعر دی اخیری شعر دی او کاری فرمان سے بخت ور کول دی وای داسی نبیانو کی دل بھر کولی اسی قدرتی را باندی گراندی بازی بازی خوبی خیرا باندی گراندی
چې امریکا کې تیریږي اواز برا کوي لاسونه پورته مفتي صاحب اشاره راکړه دا خست سنی او پټکی را باندې ګران دی الدوحة اسلامك ساوند سيستم رابطة نمبر 03005949296